Și da, dar nu tul bahar o zi nu dar. Cum zai una și liata ci ar zoită ca tărță ci uzveta ci. Tura bahar mal cu nei muhal cu orice de douri. A pختو کی متال دے چکا جران دے ای پلور دے اخ پور دے نن رغلیو زیڑون علاقے داریتا دا دارا دے زیڑون یو وڑو کے کلے دے اکثر مکسو چجران دے صرف خبر پورے محدود شوی دی چ خلق بھی کسی کئی زد سے جران دا بو او بو نن رغلیم دی جران دیتا کسو چ زلے کرم کی لک مخ کی بجران دے ډیر زیات وی اوس ډیر کامی شوی دی لک ټول اپر کرم کې پښمور جران دي دي سغنه وا جران ده دیا ده رسوی نن دا جران ده کسو څورا مهنت سره دوی دالتا درو کوي مختلف پوړ کوي او دا څنګه چلیږي دي طریقا څه ده او دا جران دي ویلي خاتم شوی اوس خلک په ماشینونو باندې مختلف شیان وړ کوي ترې د جران دي څورا ټایم شو دی بیا درې ساو کولې او درو ساو نه زیات یری مش فیتو کوله عمر ته فیتو کوله نه یا دیجران دیگه تو چه چه بڑا ہوئی؟ غنام، جیوار، واری، سیبین، وربش، دارو چی شدی دیگه بڑی گی؟ مالگا بڑا ہوئی، بلچه بڑا ہوئی دیجی موزنا دارو تو تا کن زینا را بلی دی؟ داغ نا، پیوار نا کن زینا خالق دا درسی؟ کزا لیزایو پوری لیزای نه خالق درسی؟ اغنا را چی اغنا را چی بلامینو نای بزوی نبا چر دیوال نا دا کورتا دا غمال کنه نورا خدا و بیا توریان خال گروشی زنا وقش منی بیا چکنه بیا شفا ویر کهو گر شفا یا ویر کهو گر آقای مومی زیمه داری ده خیان دی دوری دار دوی چه دی غی تکتر والا شدی دی توسی والا جران دی که چه پارک ده پارک داده که نا چه دی اتان خوک ده خوشبایی زیاد ده Da, uite, parc de. O busă de sardi. Da, li. Doar sardi ca cardic. Nu e zic că țura țumana ta pe care mi s-a dat nouă și ui s-a dat. Sarui și ar să mă hom afli la iumanul cu dadaru. Da, li. O bohu dată să mă schilor negide. Sto virta. Mă schilor na ravica na. Ivo balpalam ta urke bai uta sa toma gagari biru ali. وڅو سړا دې تکلیف زیات سړک خو چې سړا مجبور وي دا وطني درو دي ها وطني درو دي دولا چای دلچینای زنکې کورکمان سونډای جایپال سینور دانیا مرچاک دې دا ار چې خپلې مرجې سره خپلې مرجې سره کو چوک څنګه درو کوي ها هلی دا چوپی ورنر اوري مطلب یو نه وړو درو دوران دی خپل بس یار چې خپل دوران دی خلکو نه نقدې پیسې ډېرې خالي که هغه که یې تاسې څه ودی مز خلو خپلې اندازې څه شی خلو من درو څه مو وړو کو یو غنا وړو کو مو ته غره کوي دوه نیم سیره شاعره کوي مننې سیرې واچې ټاکې شاعر ته چوي اب مزوری مالولا دی مردورا نه دی دا غوسی وته نه در در یو سیر په څو دی غ یوز نه په زرو پیا زرو پیا ها دا دا غو ته فوتبول دی ال سبا ول ویدو سامون کې ماته روري جران دی ویلې خاطر خو لکه نورې په کې چې ډېر وګر زې نوم جران دی نشته جران دی ویلې خاطر څه خلک ابوت شو کنه خلک ابوت شو اغریبون خلک وړوی ابوت نه وړوی تاسو د سیدارو کې کوم مزدور یې؟ صحیح. ها؟ مجبور سره به کو. بیماری کې حنا تروري. شه الحمدلله مولا مستو دې بیماری ګم نه. دینه څه څه تکلیف ډیر وي چې جران دا ډیر وکی وي. بیا خو بدن مو خوږي کې نه انسان دې کې واخې نه جوړې. ها. بدن مو خوږي. سینم سینا. هر مول کو دې نه چوک چوري. دوی چې دا درو ټول بخار وزیمو درو. کوم کوم ځای ودا کوم ځای نه استلیاتا چی ار زویت کترتا چی اوس وېتا چی څورا بهر مل کو نه مو خلک ورکی دي دوړي ابه دا یې پاره سکی مونیو وی کو غل سیدا تا کی ځا کو اکه درو ته مونږ زیګار دی وړي خل
دسته ضرور تلګي دا وسنګي دا سپوشو کچې شو دو سپوشو یوري پرویدو کی وایو ها مطلب جران دی وای دسته ها راوچه بیا دا اوس مګمال سپوشو دا سپوشو دا سپوشو را خولي درو دي قله شای ویلی نه خرابیگی با مزدور بتر والو سڑا سی داره و نه چه ورکی خرابیگی؟ خب سمانو نه پتیگی دا پر رخالی دالتا که گدی تی روی یو او تا دوی او تی پاس دو پتیگی و علیکم سلام سره مرشید زویم ها سبیلا صاحب مزګار ول وخه خو ها ورې حضور نه یو کله مزګار روش ها په دا سبیلا بیا ها څو بجو سی بارو سبیلا ما څالو بجرو شګم ها بالکل بی غمشه و السلام علیکم خیر تاسو خیر خیر وشه خو بیا صابونه بل صبرونه میا وسه خل خناره والی تی موتره والی څنګه کوي تا ور بکو خو دا خو ډیره غنټی خالي دمه درنی می بجی چولې دي میا مو څه څنګه ډیر دي کنه او بورتی هغه هغه چې تا کوم وړه ولا کنه مو دبا کوم یو کنه یو پوری توی راپوری مورا بومبا مو بنگخشی دو اصلا کنه کاما آغیا یعنی اغا سیدون بی بل میکلی و غیره و غیره کنه برا دیم که تقسیم کن نیمه ای موشی نیمه ای اغوی بی ها که کلی اغوی باره ای مو بیاسی لوشو غو با را باره او بوخ تکلیب نده ده نه نه شتا ده کلا کلا خون نوی بیا ها شا اغوی خپلا بیا ای مو خپلا ها که اینو بلا ده سر رغل ویده والا ها او شغا بیا مولو شو بیا را ورو خلا دو دورا اغا که دنده ده اغا ده پنکا ده ها پنکی که چرخ ده ها اغا پکا غوایی که نا چرخی تباوی جرانده پاس پورتر خطلی ده که نا او شمغایی چرخ تباوی دی نلونده چرخ ده ده با اغا نلونده جرانده نلونده دورا چرخ ده دورا اغا که خود ده دی که ده شای ده اغا چرخ تباوی که ده چول پل تباوی مخکې زمانی کې دا په اته زره په لس زره اوس خو په شل په بیس څلوېښت زره به دفلونه میلوم نه شي دا ژران دغه خرابېږي نه چې ورکې خرابېږي خو نه که خراب شو بیا یې جوړوو خو هفتې کې یا زیاده کم به یې مو تېروو پخې ته مو ومه ورکوو شپې کې شی یې مو وام سیر بیا مغه ته ورکوو که نه خپل هغې دی استاز دی که نه څه هغه خو نه وي بیا خو نه کېږي دا پال دی چې د ماشین څه کوم هغه دی اوسپنه دی دا ګرمېږي دا جران د دې دوی کونی والا شای دی با دا کونی چې دې دو سلو سلو تویږي با دا نوړیاخه کوي درویاخه کوي پیاڅاخه کوي دې کې با دا ټول نظام چلی چې څه وړکوي تاسو دلته دلته مو اوس خو درو دی دینه مخ کې ما جوار د غنم دا شیونه کول وړکوي